چې د انسان هر عمل لکه د لمونځ د زکات د تراویح د حجونه د دورې د خیراتونه د دا هر څه چې دي دا د نه دي ان الصوم روژه ده نه ده څه مطلب دي ناهلي ته وفرمایل او د حشر په میدان کې به اعتبار راوغوښتی شي او د دې اعتبار باندې چې د چا نه خوب وي او د ده نه مطالبه شروع شي چاته خبره کړې ده چاته کنځنی کړې دي چاته په پار باندې خبره کړې څوک یو وحده دی د چا بل څه زیات شوی دی د ده نه به د ده د حقوق د مطالبه کېږي او د ده یو یو څیز به ورته ورکړی کېږي او د ده مونځونه به ختم شي د ده ذکر به ختم شي د ده تلاوت به ختم شي د ده حجونه باندې اصل ادا شي اخر کې به د ده پاتې شي اخر کې به څه پاتې شي حاجي هلته روژه نه یو څه ډېر وایي نن ځامه روژه به وروسته ده دغه هغه کې څه پاتې شي روژه او فرشتي به دا روژه وکړي فرشتي به سکي روژه به په هفتاره نه وکړي نو رب العزت به فرمایي چې نه الصوم دی روژه زمان دا به نه وکړي دا روژه نه نه وکړي او رب العزت به خپل طرف نه له دې سره د حقوق ادایي وکړي او د روژه په برکت به دا انسان جنت ته لاړ شي پر دې موږ چې په پیو دروازه دې تکلیف ودې کې دې آواز را حتى ربنا ما قضى الله لعباده على نفسه آواز کې دا وګورو چې تاسو په کته ده چې الله رب العزت په خپل ځان د خپل بندگانو لپاره څه خبره لازم کړه څه څه سره او موږ چې شریف نن موږ فرمایي دې آواز نه دران ولې چې موږ د یو بل په منځ کې ولاړ یو پاو شا ادانې نشته سر زر زر ځمکه وچه نشته نو موږ ته خو تعجب کې لاړو نو د آواز طرف ته متوجه شو او موږ ورته وویل چې موږ ته خو علم نشته اخبرنا ان کنت مخبرا که ته داسې خبرې ابداع راکړې نو موږ ته ووایه موږ ته علم نشته نو بیا دوباره آواز راغی چې الله رب العزت